د لیونو سره سیالی کومه لګیا يم خپل تبای کومه د ملغلرو په وطن کې اوسم خولادلاس مزدوري کومه د ملغلرو په وطن کې اوسم خولادلاس مزدوري کومه نه به وسی ته د چاس په ګورمه نه د انسان به حرمتی کومه نه د رنگونو تماشې ته کې نم نه د مخون وشنای کومه د دومره خلکو د پہچان با وجود ز څومره ځان له زندگی کومه نه به وسی ته د چاس په ګورمه نه د انسان به حرمتی کومه نه د رنگونو تماشې ته کې نم نه د مخون وشنای کومه د دومره خلکو د پہچان با وجود ز څومره ځان له زندگی کومه امتیازا مخکې به مې زر بدلول اوس په کوڅو کې ملنګي کومه.